طالبانو خپلو وسلوالو ته څنګه سپارښتنه کړې ده؟ راځئ دغه مطلب راسره تر اخره وګورئ تر څو له حقیقتونو خبر شئ. په سلامونو مه هرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. طالبانو خپلو وسلوالو ته سپارښتنه کړې ده تاوتریخوالي کمېدو موده دې د دولت تر ولکې لاندې ساحو ته ولاړ نه شي. دا په داسې حال کې ده چې نن په افغانستان کې د تاوتریخوالي کمولو موده پیل شوه او په اوومه ورځ به د امریکا او طالبانو ترمنځ تړون لاسلیک شي. طالب وایي ذبیح الله مجاهد وایي چې د مشرانو د لارښوونو سره سم که له چا سره په دې اړه کوم سوال پیدا کېده یا له مشکل او عدم پوهاوي سره مخ کېده نو د مراتبو د تسلسل په اساس د هر څوک له خپلو موافق مسؤلینو څخه هدایت اخلي. مجاهد زیاته کړې چې ټول طالبانو په روانه اونۍ کې په خپلو ورسپارل شوو وظایفو کې د مشغول او د مقابل لوري لخوا د احتمالي نقص په صورت کې دفاع ته آماده وي او د دولت ساحو ته د طالبانو تګ منع دی. بلخوا ملګرو ملتونو د 2009 کال د ملکي تلفاتو راپور خپور کړی ده. په دغه راپور کې راغلی دی چې د تیر کال د جګړې تر ټولو ډیره مرګ ژوبله ملکي افغانانو ته اوښتې ده او اوس د دې وخت دی چې ښکېلو خواوې د سولې لپاره رامنځته شوي فرصت پوره ګټه واخلي. ملګري ملتونو وایي جګړو تیر کال 10,000 افغانانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د سرچینې په خبره په دغه کال کې 3,403 کسه وژل شوي دي او د 6,909 کسان نور ټپیان دي. په راپور کې د انما مشر له خولې لیکل شوي دي چې د سولې لپاره غوره فرصت رامنځته شوی نو ښکېلو لوري ته پکار ده چې دغه فرصت ضایع نه کړي او دایمي سولې لپاره ګټه ترې واخلي. ملګرو ملتونو د اوربن له روان بهیر هم هرکلی کړی ده او هیله یې څرګنده کړې ده چې دلته روانه جګړه پای ته ورسیږي. دوستانو خواږه نظرونه مو راسره په کمنټ کې غواړم. که ویډیو مو خوښه شوی نو حتما لایک او شیر کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ نو د المار پریس یوټیوب چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم، الله مو مل شه. ښه وخت درته غواړم.